جنبندۍ په مرکز کې د ټولو تفتیش او بیا شمیرل شویو رایو د چک لیستونو د ثبت فایل. افغان ځواکونو ته هر کال پر 15.1 میلیارد ډالر مرستو د ناټو غړو هیوادونو هوکړه. او ناټو سازمان په اوکراین او عراق کې روان کړکېچ د نړۍ لپاره یو ستر امنیتي ګواښ بولي. دا لو یو مهربان خدای په سپیشل نامه دا کابل نیوز درنو لیدونکو دا سلام پوره اند کول سره مو د دې سات خبرونو ته هر کله کوم. نن جمعه د 1339 هجری المریز کال د واګي 14 چې د 2014 زیږدیس کال د سپتمبر ل 15 نیټه سره برابر ده. تاسو را بولم له کابل نیوز څخه د دې سات خبرونو ته. دا هم بشپړ خبرونه دره یو د سلسلنه تفتیش 500 ورځنی کاری پروسې له پای ته رسیدو سره سم د ټاکنو خپلواک کمیسیون به له دوالنی غونډو وروسته د تفتیش ټولې پایلې اعلان کړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د پنجشنبې په شپه 8 بجې د رایو تفتیش پای ته ورسید او ټول چک لیستونه د پایلو د جنبندۍ مرکز ته لیږل شوي دي چې له دې ډلې له 20 څخه زیاتو چک لیستونو په ډیټابیس کې له ثبت وروسته ټول پړاوونه بشپړ کړي دي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون ټینګار کوي چې د رایو سلسلنه تفتیش د دواړو نوماندانو له لوري د روڼتیا، باور رامنځته کولو او د پایلو د منلو په موخه ترسره شوی دی او په هغه صورت کې چې کوم نوماند یې ونه مني مسؤلیت به یې پر خپله غاړه وي. د رایو سل په سلو کې بیا شمیرنه او تفتیش هغه ستر ماموریت چې د نړۍ په کچه په لومړي ځل په افغانستان کې تجربه شو. د دویم پړاو ټاکنو د سلسل نرایو تفتیش او بیا شمیرنه له ډیرو جنجالونو او ستونزو وروسته نهایي شوه. دغه پروسه د چنګاښ میاشتې په 16 پیل او له 50 کاري ورځو وروسته د وږې په 14 پای ته ورسېده. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي له 1600 څخه تر 2000 پورې چک لیستونه بیا پریکړې ته اړتیا لري او د هغو صندوقونو په اړه پریکړه چې بیا ځلې تفتیش ته تللي ممکن 4 ورځنی فرصت ته اړتیا ولري. ایروان کې په تاریخ عبد جولای رسما آغاز شد که تاریخ 26 سرطان است با مدت 50 روز ادامه پیدا کرد. با تاریخ 4 سپتامبر روان رسما 8 بجه با پایان رسید که در حقیقت 13 سنبله میشد. در اوسه د ټاکنو په خپلواک کمیسیون کې 2828 صندوقونه بیا تفتیش شوي دي. له 20000 څخه زیات صندوقونه یعنی یو نوی چک لیستونه د پایلو د جنبندۍ په مرکز کې وروستي پړاو تیر کړی دی. 14433 چک لیستونه د پایلو د جنبندۍ نه مرکز سیستم ته درنه شوي دي. له دې ډلې په شپږ کلنۍ غونډو کې 515 محلونو رای باطلې شوي او د شپږ زرو 4450 نورو محلونو صندوقونه بیا شمیرنې ته تللي دي. د 9452 محلونو رای د کمیسیون لخوا باطل شوی دي. بیشتر از 21000 چکلیست وارد سیستم شده و از این مجموعه بیشتر از 20000 چکلیست 8 مرحله ای که در سیستم باید طی بکنن این 8 مرحله را گذرانده. تلاش های زیادی را داریم ما که انشاءالله در ظرف 3-4 روز سیر تمام بکنیم. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د رایو د باطلېدو په اړه به یوازې 2 نورې علني غونډې ترسره شي او له هغې وروسته به د سلسلنه تفتیش پایلې اعلان کړي. د دغه کمیسیون په باور په ټاکنو کې ډیری درغلۍ د حکومتي کارکوونکو، زورواکو، نوماندانو، د پلویانو او په ځینو مواردو کې د کمیسیون د کارکوونکو لخوا ترسره شوي دي. هر نتیجه که به میان میاد او نتیجه نهایی انتخابات است و به اساس از او حکومت آینده شکل میگیره. مسائل سیاسی مربوط کمیسیون مستقل انتخابات نمیشه و هر کسی که بیشتر از این مشکل ایجاد میکنه و یا هم مشکل دی روان ایجاد میشه که تا امروز هم کمیسیون نمیفهمه کدام یک از کاندیدا برنده هستن، هر مشکلی که ایجاد میشه ای ارتباط میگیره یا راجع میشه با هر دو رهبر و هر دو کاندید. د تفتیش پروسه له ډېرو ستونزو او جنجالونو سره مل وه او څو ځلې د ټاکنیزو ټیمونو لخوا تحریم او ودرول شوه،
خو د ټاکنو د خپلواک کمیسیون ملګرو ملتونو او د ټاکنیزو ټیمونو په هڅو بیا له سره پیل شوه. تر هغو چې 15% رای تفتیش شوې، خو د اصلاحاتو او همګرایي ټیم یو ځل بیا د نویو شرطونو په مطرح کولو سره دغه پروسه پرېښوده. د تخنیکی پروسې له پای وروسته لا هم دواړه نماندان نه دي توانېدلي چې په سیاسي برخه کې جوړجاړي ته سره ورسیږي. د تحول او دوام ټاکنیز ټیم وایي د ملي یووالي حکومت په نوې طرحه کې د ګډې کاري کمیټې چارې کابو بشپړې شوې او هیله ښیي چې ډېر ژر به د اساسي قانون په چوکاټ کې نوې طرحه نهایي شي. خو د اصلاحاتو او همپالنې ټاکنیز ټیم وایي دواړه ډلې په یو شمېر مهمو مسایلو کې لا هم جدي اختلافات لري او ټاکل شوي د دغو مسایلو د حل په موخه دواړه نماندان یو ځل بیا مخامخ خبرې وکړي. د ولسمشرۍ نماندانو ټاکنیزې ډلې د ملي یووالي حکومت د نوې طرحې پر جزئیاتو لا هم جدي اختلافات لري. ظاهرا دغه نوې طرحه د تحول او دوام ټاکنیزې ډلې له لوري وړاندې شوه چې ورسره د دواړو لورو ترمنځ د خبرو لپاره نوې هیلې راپیدا شوې. تحول او دوام ټاکنیز ټیم وای په همدې موخه رامنځته شوې کاري کمیټې خپلې چارې بشپړې کړې او د وروستۍ پریکړې لپاره یې دواړو نماندانو ته وړاندې کړې ده. خوشبختانه کې شام روز گذشته کار کمیته به پایان رسید و آنها توانستند بالای اکثریت مسائل اختلافی توافق نظر حاصل کنند و به توافق دست یابند. صرف یک مورد که به نظر و تصمیم گیری هر دو نامزد محول شده است، دیگه همه مسائل حل شده. په دغه نوې طرحه کې د اجرایي رئیس لپاره یو شمېر نوي صلاحیتونه هم په پام کې نیول شوي چې د اصلاحاتو او همګرایۍ ټیم له هر کلي سره مخ شوې ده. خو د دغه کمیټې د کار له پای ته رسېدو وروسته د اصلاحاتو او همګرایۍ ټاکنیزه ډله ناخوښه ښکاري او وایي په مهمو مسایلو کې لا هم د دواړو لورو ترمنځ اختلافات پر ځای دي. روز گذشته تیم های مذاکره کننده 8 نفری ما به صورت فشرده و پیگیر به مدت 5 ساعت با هم صحبت کردند، اما پیشرفتشان بسیار جزئی و کوچک بود و مشکلات اصلی همچنان سر جای خودش باقی است و ما هنوز قادر به حل مشکل اصلی نشدیم. سره له دې چې د اصلاحاتو او همګرایۍ ټاکنیزې ډلې له وړاندې د ټاکنو د وروستیو پایلو اعلان سره مخالفت په ډاګه کړی او د سلسل رایو تفتیش چارې نیمګړې بللې، خو تحول او دوام ټاکنیز ټیم وایي د رایو له تفتیش وروسته د ټاکنو په پایلو کې هیڅ ډول ځنډ ورته د منلو نه دی. قسمت پذیرش نتیجې انتخابات پس از تفتیش هیڅ ګونه تردیدی به نظر ما وجود ندارد، به خاطر که شما میدانین حداقل هر دو نامزد انتخاباتی دو بار در دو نوبت که آقای جان کری در کابل آمدن در پرس کنفرانس ها با هم به صورت رسمی بیان داشتن که نتیجه انتخابات را پس از تفتیش 100% آرا میپذیرند. د ولسمشرۍ نوماندانو ترمنځ دغه اختلافات په داسې مهال دي چې د جمعې په ورځ د ټاکنو خپلواک کمیسون هم د تفتیش پروسه او په دې اړه د کمیسون له لوري اعلانېدونکې پایلو وروستۍ وبللې او ټینګار یې وکړ چې د دغو پایلو پر وړاندې د نوماندانو هر ډول اعتراض بې ځایه دی. ناټو له افغان ځواکونو سره تر 2018 کال هر کال 15.1 میلیارد ډالر مرسته کوي. د ناټو سرمنشي وایي له افغان ځواکونو سره به هغه وخت مرسته وکړي چې د واشنگټن او کابل ترمنځ امنیتي تړون لاسلیک شي او ټینګار کوي چې د افغانستان راتلونکی حکومت باید بشپړ حساب ورکونې ته چمتو وي. هاخوا د چارو کارپوهان له نوي حکومت نه غواړي چې په دغه تړون کې د افغانستان شرطونو ته په جدي توګه پام وکړي او په دغه تړون کې له امریکا نه د دې جدي تضمین واخلي چې د بهرنیو ګواښونو پر وړاندې به د افغان ځواکونو ملاتړ کوي. د ناټو غړو هیوادونو د ویلز کانفرنس په دویمه وروستۍ ورځ له افغان ځواکونو د ملاتړ په خاطر یو ځل بیا خپله ژمنتیا په ډاګه کړه چې د ناټو د دغه نوي ژمنتیا په اساس به دغه سازمان افغان ځواکونو ته
تر 2018 کال هر کال 15.1 میلیارد ډالر مرسته ورکوي. د ناتو سرمنشي وای دغه سازمان لیواله دی چې د افغان ځواکونو سره مالی مرسته وکړي، خو په دې شرط چې د واشنگټن او کابل ترمنځ امنیتي تړون وروسته شي. موږ دې ته لیواله یو چې افغان ځواکونو ته مالی مرسته برابرې کړو او دا د نړیوالې ټولنې پراخې هڅې تشکیلوي. موږ یو ځل بیا تر 2018 کال پورې د افغان ځواکونو ملاتړ ته ژمن یو، خو دا باید روښانه وي چې که چیرې امنیتي تړون لاسلیک نه شي، موږ به خپل روزنیز ماموریت پیل نه کړو. افغان ځواکونو ته د ناټو لخوا په مشهور ډول د مرستو ورکول په داسې حال کې دي چې د چارو کارپوهان وایي د افغانستان نوی حکومت باید د ناټو د دغې غوښتنې په اساس له امریکا نه د دې تضمین واخلي چې د بهرنیانو د ګواښ پر وړاندې به د افغان ځواکونو سره یو ځای درېږي او پر افغانستان د بهرنیانو یرغل ته به ګډ ځواب وایي. دغه دوه کاله چې د پاکستان په موږ نه راکټونه راځي، تاسو د پاکستان دولت هم باید مجبوري کړئ و باید قانع کړئ چې نور په افغانستان خاوره نه د پاکستان د خوانه راکټونه رانشي او د افغانستان کې په بیامنته کې تورستان راونیلېږي او په پاکستان کې د تورستانو دپاره د القاعده دپاره مخالفینو دپاره منابع وچی کې او کومکونه ورسره ونه کې. په داسې حال کې چې پاکستان د تورستان اصلي ځاله ده او د پاکستان دولت اساسا یو تورستي دولت ده، د هغو په برابر کې باید دوی عکس العمل موجود وای، خو متاسفانه د عکس العمل موجود نه وه. هیله دا ده چې دغه امنیتي قرارداد چې د افغانستان متحده ایالاتو ترمنځ عقدېږي، نو په دغه قرارداد کې به بیا متحده ایالات او ناتو د مسؤلیت پیدا کوي چې په هغه صورت کې چې پاکستان یا پلابیا دلته مداخله وکړي، تجاوز وکړي د افغانستان خاوره باندې، ایران هم دوی باید افغانانو سره مرسته وکړي دغه تجاوز په دفع کې. ناټو په داسې حال کې د امنیتي تړون په شر د مرستو اعلان کوي چې دغه سازمان د دغو مرستو پر شفافیت او پر ځای د لګېدو ټینګار کوي. د ولسمشۍ ټاکنو نماندان ژمنه کوي چې په ټاکنو کې تر بریالیتوب وروسته به دغه مرستې په شفاف ډول لګوي. در صورتی که تیم تحول برنده انتخابات باشد و حکومت بعدی را جناب دکتر صبغنی تشکیل دهند، ایشان مصمم هستند که برای ایجاد حکومتداری خوب و برای ایجاد حاکمیت قانون و از میان بردن فساد و از میان بردن تمامی زمینه های حیف و میلی بی مورد کمک های جامعه جهانی قاطعانه مبارزه کنند و اقدامات عملی را انجام دهند. لابخانز و کنو سرد نتو کلنه 15.1 میلیارد دلار رو دمرست اعلان رو سلحه غیده چې د پوځي چارو کارپوهان پر ناټو نیوکه کوي چې د افغان هوایي ځواک د پیوړتیا لپاره یې باید د جلا مرستو اعلان کړی وای. وره دا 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 پیسې موږ ته راکوي، دا په تنخواه شي، دا به خوراک شي، دا به عشا شي، دا به عباته شي، ولې بیا به هم هوایي قوام هم داسې پاتې وي. او که چېرته د هوایي قوام دوی راته تکمیل کړی وای، دغه پیسې کټ کړی وای، او زریدار قوتونه هم دوی راته تکمیل کړی وای، دا به د پیسې به بځای هایپومیل هم نه کېدی او بځای به هم نه مصرفېدې او موږ ته به امنیتي سکتور هم تقویه شوی و. دا په داسې حال کې دی چې د افغانستان دفاع وزیر چې د افغان حکومت په استازیتوب ناټو سرمشیزې ته تللی، په یو خبري ناستې کې ویلي چې په افغانستان کې تر هغې بشپړ ثبات نشي راتلی د افغانستان نه بهر د ترهګرو ځالې لمنځه نوي لاړی. د بخښنې نړیوال سازمان له امریکا او ناټو سازمان څخه غواړي چې په جنګي جرایمو تورنو پوځیانو ته د معافیت نه ورکوي. یاد سازمان له امریکا او ناټو غواړي چې په عاجله توګه د هغو پوځیانو علني محاکمه پیل کړي چې په افغانستان کې د ملکي کسانو په وژنه تورن پیژندل شوي دي. دغه سازمان وایي په جنګي جرمونو تورنو امریکایي او ناټو پوځیانو په محاکمې سره زیانمنې کورنۍ باید د دې ډاډ ترلاسه کړي چې هغوی ته عدالت رسیدلی دی. د لندن په ویلز کې د ناټو له سرمشیزې د یوې ورځې په تیریدو او په افغانستان کې د لویدیځ د جګړیز ماموریت له پای سره سم د بخښنې نړیوال سازمان له امریکا او ناټو غواړي چې په افغانستان کې په جنګي جرایمو تورنو پوځیانو ته معافیت ورنه کړي. دغه سازمان د ناټو په ټولو غړو په ځانګړې توګه پر امریکا غږ کوي چې په افغانستان کې په جنګي جرایمو تورنو پوځیانو ته په سزا ورکولو سره زیانمنو کسانو ته عدالت ورکړي. د ناټو او امریکا هغه پوځیان چې په افغانستان کې په جنګي جرایمو تورن پیژندل شوی باید محاکمه او د غراز زیانمنو کورنیو ته د نړیوالو معیارونو په اساس ورته ټول توانونه ورکړل شي.
په افغانستان کې په جنگي جرایمو د تورنو پوځیانو د محکمې په تړاو د بخښنې نړیوال سازمان غوښتنه په داسې وخت کې کیږي چې دغه سازمان په خپل وروستي راپور کې اندېښنه ښولې وه چې په افغانستان کې په جنگي جرایمو تورن امریکایي پوځیان په نادره توګه تر عدلي او قضایي څار لاندې نیول کیږي. د دغه راپور له مخې نږدې 1300 ملکي کسان د 2009 او 2013 کلونو ترمنځ د امریکایي او ناټو ځواکونو لخوا په افغانستان کې وژل شوي دي. خو له دې ټولو سره سره دغه سازمان له امریکا او ناټو په جدي توګه غواړي چې د هغو تورونو کسانو د دوسیو پایله له زیانمنو سره شریک کړي چې د ملکي کسانو په وژنه کې پړبل شوي دي. امریکا او د هغه ناټو متحدین دي په بیړه د هغو دوسیو په حق لا پلټنې پیل کړي چې له امله یې بهراني او پوځیانو ملکي کسان وژلي دي او په پایله کې زیانمنو کورنیو ته ډاډ ورکړي چې دوی ته عدالت رسیدلی دی. د بخښنې د نړیوال سازمان له دغې غوښتنې سره هم مهال دغه سازمان له ناټو غواړي چې د افغان ځواکونو په ځانګړې توګه د ملي اردو د وړتیاو په لوړولو سره دلته د ملکي کسانو د ژوند ژغورنې لپاره هڅې ډېرې کړي. سیاسي ګوندونه خبرداری ورکوي چې د ټاکنو د پایلو په اعلان کې ځان د هیواد لپاره نوی ناورین زیږولی شي. دا یو شمېر سیاسي ګوندونو غړي او قومي مشران د ولسمشریزو ټاکنو په پایلو کې له دې زیات ځنډ د نه زغملو وړ بولي او په وینا یې دواړه نماندان باید د رایو سلسلنې تفتیش پایلې له پلمې پرته ومني. دغه قومي مشران د اصلاحاتو او همپالنې د یو شمېره پلویانو له لورې د پاڅونونو خبرداری په لوی لاس ناورین رامنځته کول بولي او په وینا یې د دغو کسانو بې مسؤلیته څرګندونې به متقابل غبرګونونه راپورته کړي. د ولسمشریزو ټاکنو د دوهم پړاو له سلسلنې رایو تفتیش وروسته اوس د وروستیو پایلو اعلان ته شیبې شمیرل کیږي. که څه هم د ولسمشرۍ دواړو نماندانو د رایو سلسلنې تفتیش ته پایلو منلو ژمنه کړې وه، خو د دغې لړۍ په پای ته رسېدو سره ظاهراً د اصلاحاتو او همپالنې ډله خوښه نه ښکاري او په دې وروستیو کې ځینو پلویانو په ګواښ سره د شنه او نارنجي حرکتونو د پیل خبرداری ورکړی و. خو دلته د یو شمېر سیاسي ګوندونو استازي او قومي مشران راټول شوي او خبرداری ورکوي چې که دا ځل د ټاکنو پایلې وځنډېږي نو د ولس جدي او پراخ غبرګون نه بله ځان سره ولري. د انتخاباتو د نتایجو په هکله د هر ډول خشونت او یا حتی مدني سرغړونه دا له قانون او اصول ځنه پوره تخلف دی. دا سیاسي ثبات په ملک سره خرابوي، دا ملي ګټو ته سره ضرر رسوي. من پاقیده نتیجه بم ورنکی از من پاقیده من توقول لنور دل زینا سبا مسئولیت حرکت وکی او حس نو حتی د تشنج او د مدنی سرغلونی په فکر باندې هم نس قانون پرانا کی پایری ومنه د افغانستان د ملت د سرنوشت سره لوبي ندی پکار. ملت حوصله من ولسته قهریه صلاحیتونه مرکشته چې اوس پورې د حوصلې نه کار اخیستی که د قهر اړخ بیا راوتورې د مسؤلیتونه بیا هغه چا ته متوجه کیږي چې قانون پیمالوي. دغه قومي مشران واک ته د رسېدو لپاره غیر مدني حرکتونه د هیواد په زیان بولي او د ولسمشرۍ پر نماندانو غږ کوي چې د ټاکنو پایلې ومني. ټولو باندې غږ کوم په دې دواړو ډلو باندې، البته د خپلې ډلې لخوا اطمینان لرم، په نورو بلې ډلې باندې هم د اصلاحاتو همکاري په ډلې باندې هم سره غږ کوم چې دوی د تفتیش نتایج ومني او د هغه په رڼا کې موږ کولی شو یو مشروع حکومت څخه ولتحول لو تداوم ټیم ډېر تنظیل وکړو. اوس هغه کرخې ته رسېدلی یو چې نور مجال د تنظیم نشته او که نور هم په هغه کې ودلو کوو بیا نو خپل د ولسونو سره به د هغوی لاس او زمونږ ګریوان به وي. هر څه چې پایلي وي، هر څوک چې زمونږ ولسمشر ده، مونږ د هغوی احترام لرو او زمونږ ولسمشر ده او باید د ټاکنې پایلې اعلان ومني. نور نه غواړو چې افغانستان د اقتصادي، سیاسي او ټولنیز بحران سره مخامخ شي. د تحول او تداوم ټاکنیزې ډلې استازي وایي د اساسي قانون په چوکاټ کې له مقابل لوري سره هر ډول سیاسي جوړجاړي ته چمتو دي
خو په وینای مقابل لوری باید د دوی لزغم څخه ناوړه ګټه پورته نکړي. صبر او تحمل نه باید کار واخیستل شي. څوک چې کاندیدیږي زه هم کاندید وم، ډېر مې زړه کېده چې ارګ ته لاړ شم، خدا قسم مې نه و خوړلی چې حتما بځم. زوم دا خویونه باید خپل کړو، په دې ملک باندې باید رحم وکړو او باید د صبر د زغم او تحمل نه کار واخلو. دغه چوکۍ او مقامونه پاتې کېږي. څوک چې په زور خپل نظر په خلکو تحمیلوي، څوک چې د وسلې د استعمال نه استفاده کوي، څوک چې په زورخویي عقیده ولري، هغې ته نړیوال د تروریست کلمه استعمالوي. د سیاسي ګوندونو استازي او قومي مشران په داسې مهال د ټاکنو پایلو د ژر اعلان غوښتنه کوي چې د ولسمشرۍ نوماند عبدالله عبدالله مرستیال خبرداری ورکړی چې که د ټاکنو پایلې په ګټه اعلان نه شي نو هیواد له تجزیې سره مخ کېدلای شي. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له کابل نیوز سره اوسئ. بیا هم خراغلاس. د ناټو سازمان د ناستې په دویمه ورځ یاد سازمان په اوکراین کې د روسیې وروستي اقدامات د نړۍ لپاره خطرناک وبلل. د ناټو سرمنشیان رسفوګ راسموسن په دې ناسته کې په نړۍ کې وروستي بدلونونه او د روسیې خوځښتونه له سړې جګړې وروسته بې ساري وبلل. د برټانیا صدر اعظم ډیوډ کامرون هم د روسیې د خوځښتونو له امله د رامنځته کېدونکو ګواښونو په اړه خبرداری ورکړ چې هیواد باید له داعش څخه د رامنځته کېدونکو ګواښونو پر وړاندې پټه خوله پاتې نه شي او له هغې سره مبارزې ته چمتووالی لري. د بریتانیا په ویلز کې د سرمشریزې ناستې د دویمې ورځې په پیل کې د ناټو عمومي سرمنشي د دغه سازمان لغړ وغوښتل څو متحد پاتې شي او ورځ تر بلې زیاتېدونکو نړیوالو ګواښونو سره د مقابلې لپاره په پوره دقت سره مبارزه وکړي. د ناټو سرمنشي په دې ناسته کې په نړۍ کې وروستۍ پیښې له سړې جګړې وروسته بې سارې وبللې. لکه څنګه چې موږ نن خبرې وکړې، د نړیوال امنیت اساس داسې له ننګونو سره مخ شوی چې د سړې جګړې له پایته رسیدو وروسته یې ساری نه دی لیدل شوی. په اوکراین کې د روسیې اقدامات په منځني ختیځ او شمالي افریقا کې بې ثباتي او تاوتریخوالی او د سایبری او توغندوی بریدونو نوې ګواښونه چې د نړۍ لپاره خطرناک دي، موږ باید دغو ننګونو ته د ځواب ویلو لپاره خپل یووالی او قدرت ته دوام ورکړو. په دغه ناسته کې همدارنګه د برېټانیا صدر اعظم ډیوډ کامرون هم پر لپسې نړیوالو ننګونو تنغو ته یا اشاره وکړه. We face new and evolving dangers. To the east, Russia is ripping up the rule book with its annexation of Crimea. موږ له جدي خطرونو او بدلون له حال سره مخ یو. له روسیې سره د کریمیې په ختیځ کې د روسیې ځواکونو ځای پر ځای کېدل د افریقا له شمال څخه منځني ختیځ ته د بې ثباتۍ یو څپه د خپرېدو په حال کې ده. تېره شپه موږ د عراق او سوریې له اسلامي ډلې سره د مقابلې په اړه خبرې وکړې. نو زموږ پیغام روښانه دی، موږ د دغو اعمالو غندلو ته ژمن یو. د هغوی دا اعمال به زموږ عزم او اراده تر دې هم کلکه کړي. The threats will only harden our resolve to stand up for our values and to defeat them. په همدې حال کې د امریکا ولسمشر باروک اوباما د ناټو د سرمشریزې په څنډه کې له خپل فرانسوي سیال سره پر روسیې د بندیزونو لګول وارزول. بل لور ته د برېټانیا د بهرنیو چارو وزیر فلیپ هاموند وایي لویدیځ به د اوکراین په چارو کې د مداخلې له امله پر مسکو د زیاتو فشارونو لپاره زیات بندیزونه ولګوي. موږ هیله لرو چې دغه اوربان په اوکراین کې د روسیې پوځي خوځښتونه پای ته ورسوي. موږ یعنی اروپایي ټولنه بل دې پریکړو منحرف نه شو، خو بې له دې چې د اوربان لپاره له مینسک ناستې څخه یو مثبت ځواب ترلاسه کړو. د برېټانیا په ویلز کې د ناټو د سرمشریزې ناستې په دویمه ورځ د اوکراین د مسایلو په اړه د دغه سازمان اقداماتو پر څرنګوالي د خبرو تر څنګ ډېر بحثونه وشول. دغه سازمان د اوکراین پر وړاندې د مسکو اقدامات وغندل او له اوکراین څخه خپل ملاتړ اعلان کړ. لویدیز روسیا تورنوي چې په اوکراین کې پوځي مداخله کړې هغه څه چې د روسیې لخوا تل رد شوي دي. بلور ته بیا د اوکراینی او روسی پلاوی ترمنځ په منځ کې د سولې پر مذاکراتو د خبرو له پیل سره سم د دغه هیواد په مهم بندري خارګوټي ماریپول کې چې د کریمیا په 100 کیلومتره کې پروت دی د اوکراینی ځواکونو او بیلتون غوښتونکو ترمنځ جګړه روانه ده.
په ماریپول بندر کې د اوکرایني ځواکونو قمندان وایي اوکرایني ځواکونو په دغه بندر کې د پام وړ پرمختګ کړی او بیلتون غوښتونکي یې 40 کیلومتره په شا تمبولي دي. د اوکراین پوځ وایي که د روسیې او اوکراین ترمنځ په منځ کې خبرې د دې لپاره پیلیږي چې بیلتون غوښتونکي د اسیر شویو جنګیالیو تبادلې ته لاره غوره کړي، نو دوی حاضر نه دي څو دغه اوربند ته غاړه کیږدي. درنو لیدونکو، لا تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننې زموږ د دې ساعت خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا مو په برخه کې راپسې بارم.